حقیقت دی چې الله شته یو طاقت د ژوند په شا شته ستا وکیل یم خدایه یا به بیرته سور کافر شم یا به غوث د زمانې شم یا به خوش شم په توره یا به عقل او شعور له ملغلرو کې غمې شم یا د دې خلکو په ذهن سور مرګې د زلزلې شم د دې خلکو په ذهنونو د مغرب چپې سورې دي د سوالونو سلسلې دي د ځوانانو په سرونو څنګه اندېښنې دي د خالق په ذات خبرې دا لا څنګه فلسفې دي دغه سوال دی چې سوال نه دی د مغربو نظرې دي د ملحدو عقیدې دي د الله د دشمنانو فلسفې دي غړندې دي ما ته وایي خدای کم دی او په کم ځای کې اوسېږي کائنات چې خدای پیدا کړل نو خدای چا پیدا کړی نو بیا واوره لیونیه ستا د ذهن دغه بندې دروازې دې راکولاو شي حقیقت دی چې الله شته یو طاقت د ژوند په شا شته زما هغه خدای نه دی چې سور خار یې بدن دي وي د سرو وینو ډکه ژبه په مفوکه یې پرته وي زما هغه خدای نه دی چې په غاړه ویزان وي چې شیشو کې نمایش وي د سرو وینو ډکه ژبه په مفوکه یې پرته وي نه زما هغه خدای دی چې په غاړه ویزان وي چې شیشو کې نمایش وي کلیسا کې راز وړل وي په لاسونو یې میخونه په سټک وهلي شوي نه زما هغه خدای دی چې د اور لمبې دې خیږي او یو څو وړانده کاڼه دې ستایش کوي تاویږي واوره لیونیه ستا د ذهن دغه بند دی دروازې دې راکولاو شي زما خدای نور و جلال دی پکې مینه محبت دی مصور دی تخلیقات دی یو قوت دی یو طاقت دی قل هو الله احد دی او بیا الله الصمد دی لم یلد ولم یولد دی خدای ژوند دی او احساس دی د ساه رګ سره اوسېږي د چا سترګو کې رڼېږي د چا وینه کې چلیږي د چا اوښکو کې بهیږي د مظلومو په سینه کې لکه زړه هسې درزېږي د مظلوم مجنونیت ته د لیلا په اننګو کې لکه نور هسې پړه کېږي لکه ګل د باغچو کې خوشبو یې ترې راغورېږي فلسفو کې خدای نشته حوالو کې خدای نشته مسلو کې خدای نشته که په عقل او دلیل شي او ته وایې خدای کم دی او په کم ځای کې اوسېږي نو بیا واوره لیونیه چې دوه درې سمندرونه یو کوزه کې نه ځایږي نو دا دومره لوی الله به ستا په سر کې څنګه ځای شي چې دوه درې سمندرونه یو کوزه کې نه ځایږي نو دا دومره لوی الله به ستا په سر کې څنګه ځای شي واوره لیونیه اے بدبخته لیونیه ته دې خپل عقل سنبال کا ستا شعور دې په بلا شي خپل دلیل دې ځان سره کا ما زلمي په پټو سترګو او زما ناستو ملګرو بې دلیله خدای منلې نادان صاحب دغه نظم دی زما مور چې کله وفات شو زه د هغې قبر ته ورغلی وم او بیا چې واپس کور ته رارسېدم نو ما نظم تیار کړی د نظم عنوان دی د مور د مرګ نه پس ماتم جړا و زما زړه کې د کور نه وه تاله په دروازه کې د کور په توره شپه کې هدیرې ته لاړم ماښام نه پس دې مقبرې ته لاړم په منډو مې ځان وش کو اول مې خپل دک شوی زړه تش کو اورېدې کله خدایه مړو خبرې بیا مې په زړه کې وي یو څو خبرې په ګوتو شمار یو نه لس مورجانې قسم دې ستا د مرګ نه پس مورجانې په ګوتو شمار یو نه لس مورجانې قسم دې ستا د مرګ نه پس مورجانې کنډر دي دیوالونه د کور ډېر بې مزې دي محفلونه د کور ژوند مې عذاب دې نه تېرېږي ستا نه بغیر پیکه تېرېږي چې ستړی مزدورۍ نه راشم ماښام چې کله د دیاړۍ نه راشم ناورم هغه اوازونه مورې ستا د قربان لفظونه مورې ماښام چې کله د دیاړۍ نه راشم ناورم هغه اوازونه مورې ستا د قربان لفظونه مورې تا ته چې واړه لاسونه مورې مرهم نشي هغه لاسونه هر خوا ته ګورم چې پسه راټول شي نه مې دا ستړی زړه راټول شي ستا د اواز په ارمان مرمه مورې په توره شپه مې په ژړا وغوښته او ستا د بخلو مې دعا وغوښته هر خوا ته ګورم چې پسه راټول شي نه مې دا ستړی زړه راټول شي ستړی وجود وړمه راوړمه مورې ستا د اواز په ارمان مرمه مورې په توره شپه مې په ژړا وغوښته ستا د بخلو مې دعا وغوښته شپه وه ناوخته غلی راغلم واپس مې کور ته سوی لوی راغلم زړه مې نري دردونه کول ستا د دیدن ارمانونه کول
ای زړه مې نري نري دردونه کول ستا د دیدنې ارمانونه کول ستړی په هره یوه لار دی مورې که په تن هر څومره چینار دی مورې دغه بیمار وجود په سر رغېږي ستا د یان ستا نه بغیر نه رغېږي ستا د یان ستا نه بغیر ډېر زبردست ډېر قتل پښتانه کا علاج ونکړې ناسورله دغسې دارو کې ورکوه زهر رنځورله چورله بابا چورله شابسې په سوات کې محلونه ورله وران کړه شابسې صوبه کې پښتانه ټول په لړزان کا شابسې ډالرې په پنډونو باندې واخله شابسې هندو او اسرائیل ته کار اسان کا شابه عملي شکل دې ورکړه خپل منشورله چورله بابا چورله شابسې خپل قام سره همدغسې دوکې کوه شابسې همدغسې باران پې د سکې کوه شابسې ټوپک په لاس کې ورکړه د قلم په ځای شابسې یاتره د هندوستان او امریکې کوه هلته ماڼۍ جوړې کړه خپل زوی او خپلې لور له چورله بابا چورله او نوم د پښتنو د مشرۍ له ځان نه لر کړه دغسې دا خلک هم په نورو سر کړه نوره پښتو مه وایه پښتو د سره نه ښایي ټولې مرکې په انګریزي ژبه کې ورکړه ځې چې امریکې ته پینټ او شرټ جوړ کړه لنګورله چورله بابا چورله دغسې د میاشتې پټواریانو نه اړاخله دغسې پیسې د زکاتونو په مړه اخله دغسې بغیر پیسو څه کار چاله چې ونه کړې دغسې د غټو افسرانو نه شوړه اخله هر سمیم زرماکه چې څه ور نه کړې مجبور له چورله بابا چورله او ټول غریب خفه که خو مالدار درنه خفه نه شي هر څوک دې خفه شي خو چې پلار درنه خفه نه شي دغه د ډالرو ټیکهدار ګورې خفه نه کړي دغه د هندو د چوتي یار درنه خفه نه شي ډېرې روپۍ وګټه بلغم ابن باغور له چورله تا د باجوړ مسلمانان په وینو سره کړه تا په سوات کې کونډې یتیمان په وینو سره کړه یا د پښتنو قاتله ته به چېرته تښتې تا خو د بونیر ټول ماشومان په وینو سره کړه نوې بهانې ګوره خپل هر ظلم قصور له چورله بابا چورله او چا پسې روان دي دا د چا په قدم لاړې ښه سوچ ګوره وکړه اوس که خاندي بیا به جاړې تا د پښتنو شمله دښمن ته کړله ټیټه ته به مړه خپل حق بس په دې طریقه غواړې تاسو خو په وړو پسې جبۍ کړله مزدور له چورله بابا چورله دا د خوشحال خان او د میرویس او ابدالي بچي دا د اسلامي تګلارې ښکلي ګلالي بچي زر به د همدرد د زړه د سړکو تپوس وکړي کله چې دا ملک له غاصبانو کړي خالي بچي بیا به ماتوي جامې ستا کبر او غرور له چورله بابا چورله بابا چورله ډېر ښه ډېر زبردست چې سور نه وي د سرو وینو په رنګ کې شابسې چې سور نه وي د سرو وینو په رنګ کې شابسې په کار مې نه د مورې په پالنګ کې شابسې دې خلکو به حیا د دې سړي نه اغسته دې خلکو به حیا د دې سړي نه اغسته دې خلکو ورکوو ورله پلنګ کې شابسې ډېر ښه مننه زما د شهادت نه انکاري دي هغه څوک زما د شهادت نه انکاري دي هغه څوک چې چا به راکوو راله په جنګ کې شابسې ډېر ښه مننه او دغه د غزل شعرونه دي چې تحفه راله جانانه د سپرلي ځان سره راوړه تحفه راله جانانه د سپرلي ځان سره راوړه زما د سپینو لیچو له بنګړي ځان سره ډېر مزیدار زما باڼه د وخت لوګو وښلي دي روغ نه دي زما باڼه د وخت لوګو وښلي دي روغ نه دي چې دا د لرادې نو سپیلني ځان سره راوړه ډېر چې څوک مو په رڼا پسې لېږلي و یارانو چې څوک مو په رڼا پسې لېږلي و یارانو دې ښار ته خو تیاره هغه سړي ځان سره راوړه د تورو تمبو شاته شپو بلها رنګونه راوړل د تورو تمبو شاته شپو بلها رنګونه راوړل د ډېرو زنځیرونو ازادي ځان سره راوړه مننه او زما ذهن یې نه مني زما وجود کې وینه زما ذهن یې نه مني زما وجود کې وینه لږه خو په خپل سر د ازغي ځان سره راوړه ډېر مزیدار مننه او د خلکو هسې ایښي ولاسونه په غوږونو د خلکو هسې ایښي ولاسونه په غوږونو زما د چغو څومره خاموشي ځان سره راوړه ډېر مزیدار د ښار وپې کدي چې راځې نو خپله جزله د ښار وپې کدي چې راځې نو خپله جزله اوبه د خپل کچه کور د منګي ځان سره